سلامونه ملګرو، جنید خان ما یو هوایي خبر دا راغلی دی چې پاکستان کرکټ بورډ فیصله کړې ده چې چیمپئن ټرافئ 2025 کومه چې پاکستان کې ده هغې کې به بابراعظم کپتان وي. جي بابراعظم د هغې دپاره کپتان پی سی بي الریډي ډیسایډ کړې ده چې بابراعظم به د چیمپئن ټرافئ پورې یا چیمپئن ټرافئ کې د پاکستان کرکټ ټیم کپتان وي. جي اوس ډېر صحافیان چې کوم دي دا نه غواړي او ډېر ایکس کرکټرز چې کوم دي لکه ډېر کرکټرز یې نوم نه اخلم ځکه به یو فین فالوور لري د هغوی د خولې نه ما اورېدلي چې دومره موقع یو کلاړي له هم نه دي میلاو شوي ایز ا کیپټن څومره چې بابراعظم له میلاو شوي. لکه بابراعظم تاسو کتل 2 T20 ورلډ کپ یې د هغه په کپتانۍ کې وشوې، یو ODI ورلډ کپ، 3 ایشیا کپ یې، غټ چیمپئن ټرافئ خو خیر اوس را روانه ده خو غټ ټورنامنټ یې غټ میګا ایونټس چې کوم دي د بابراعظم په کپتانۍ کې وشو. ډېر ایکس کرکټر هم دا وایي چې د تر اوسه یو ټرافي پاکستان ته ونه ګټله، د تر اوسه پورې ورلډ کپ پاکستان ته راونړو، د تر اوسه پورې T20 ورلډ کپ پاکستان ته راونړو. خو که چېرې مونږ په ټیم باندې خبرو وکړو د پاکستان کرکټ ټیم باندې نو صرف د کپتان په پرفارمنس باندې یا صرف د کپتان په کپتانۍ باندې ټرافي نشي ګټلی کېدی. ټرافي که ته ګټې، ټورنامنټ که ته ګټې، فاینل که ته ګټې، تا سره په ټیم کې 11 کلاړیان دي، 11 والا کلاړیان به خپل پرفارمنس شو کوي ځکه 11 والا کلاړیانو په ټیم کې یو خپل ټاسک وي، د هغه یو خپل کار وي چې هغه خپله ذمهداري اوچته کړي، خپله ذمهدارۍ سره وفا وکړي، خپلې ذمهدارۍ سره دوکه ونه کړي. لکه یو آلراونډر د چې تاله د آلراونډر رول په ټیم کې درکړي، لکه دا نه چې تا ایشتې ایز ا آلراونډر وي او هغه تا لا هغه رنګې هم نه کوي. لکه شاداب دا څوک وایي دا سپین بالنګ آلراونډر دی، هغه د بالنګ نه زیات فوکس په بیټنګ باندې کوي، نو بالنګ کې څونه والو خوړل به دې تېر شوي څو ټورنامنټو کې. بل د پاکستان میډل اډر کې که تاسو وګورئ میډل اډر بیټسمینانو کې نو یې کې څوک هم نه دي چلیدلي، نه افتخار چلیدلی دی، نه خوشدل شاه په T20 کې چلیدلی دی. ډېر داسې کلاړیان په میډل اډر کې راغله، سلمان علي هغه راغو، نواز چې کوم دی راغو هغه نه چلیدو، ډېر کلاړیان. نو د پاکستان که چېرې ټرافي ګټي نو 11 والا کلاړیان به خپل پرفارمنس شو کوي، هله به پاکستان ټرافي ګټي. صرف د کپتان په کپتانۍ او صرف د کپتان په پرفارمنس باندې ټرافي نشي ګټلی کېدی. چې نو ډېر چې کوم کرکټرز دی دا خبره په بابراعظم پسې کوي چې دله ډېرې غټې موقع میلاو شوې، دومره موقع یو کپتان له هم نه دي میلاو څومره چې بابراعظم له میلاو شوې. نو زه به دا د بابراعظم خوش قسمتي وګڼم یا به د پاکستان کرکټ ټیم کې داسې بل کلاړي نه وي چې پی سی بي له د کپتانۍ قابل ښکاره شي. چونکې شته رضوان یو بیسټ چوایس دی ایز ا کیپټن د پاکستان کرکټ ټیم ساتلو دپاره، یو بیسټ چوایس دی زما په خیال، زما پوینټ آف ویو سره چې هغه یو ډېر بیسټ چوایس دی، انتهایی بیسټ چوایس دی. د بابراعظم نه هم هغه کپتان ثابتېدی شي، خو پته نشته چې ولې کپتان نه راولي. خو اوس چې کوم اړتي خبردار راغلی دی دا چې پی سی بي فیصله کړې ده چې راتلونکي کم چیمپئن ټرافي د هغې دپاره بابراعظم کپتان برقرار وساتي. نو اوس دې کې ریالټي شته که نشته ځکه دې میاشت نیمه کې د پاکستان 1 ډے سیریز را روان دی، هغې دپاره به خامخا د وایډ بال کپتان چې کوم دی اناونس کیږي، رضوان اناونس کیږي، بابراعظم اناونس کیږي، شان مسعود اناونس کیږي، فخر زمان اناونس کیږي. دا به راتلونکي ټایم کې پته لګي. خو اوس چې کوم اړتي خبر راغلی هغه دا دی چې بابراعظم به د چیمپئن ټرافي کپتان وي د پاکستان د ټیم. تاسو دې حوالې سره څه رایه لرئ؟ آیا پی سی بي فیصله ټیک ده که نه؟ کمنټ ضرور وکړئ. والسلام.